یو تنظیم جوړ کړي او د رهبر لقب خپل کړي. د تنظیمونو شمیر زیات شو، خو هغه چې تر نورو ډیر مشهور شول په پاکستان کې و تنظیمه او رهبران وو. په ایران کې بیا دغه شمیر اتو ته ورسید. کله چې تنظیمونه واک ته ورسېدل نو د هیواد د رهبرۍ چوکۍ یوه وه او دوی زیات وو. په پیل کې د رهبرۍ پخوانی دودیز لقب چې پاچا یا ولسمشر دی په هیچا ونه لورول شو، په پاکستان کې ټاکل شوي افغان مشر ته په رسمي اسنادو کې د دولت ممثل نوم ورکړل شو، خو تر څنګ یې رهبرۍ شورا جوړه شوه چې یو شران پکې راټول شول. خو د دغو رهبرانو منځ کې هر یوه غوښتل چې اصلي رهبر شي، نو ترمنځ جګړه شوه. هر یو هڅه وکړه چې په یوه سیمه قبضه ولګوي او هلته ځان رهبر کړي، چې همداسې وشول. د کابل ښار زیاتره ناحیه او کوڅې د دوی ترمنځ سره وویشل شوې، چې هر رهبر بیل بیرغ، بیل پوز او بیل مقررات لرل. پاکستان کې له طالبانو وروسته د لنډمهالې ادارې له راتلو سره له خلکو سره دا هیله پیدا شوه چې هیواد یو مشر پیدا کړ، نور به نو ډیر نمونه نه یادیږي. خو لا دا هیله یو څه له وخته مخکې معلومېده. خلک په دې تمه وو چې خپل رهبر د ټاکنو له لارې په خپله وټاکي، نو به د یو رهبر تر رهبرۍ لاندې خپل وطن آباد کړي. خو د انتخابي رهبر له ټاکلو سره سره بیا هم د دغو رهبرانو شمیر کم نه بلکې زیات شو. ټاکل شوی مشر چې ډیر وخت یې د همدغو رهبرانو تر مشرۍ لاندې تیر کړی و، خپل واک له هغو سره شریک کړ او ټولې پریکړې د همدوی په اشاره او مشوره وکړې. اصلي واک همدوی ته وسپارل شو. منتخب مشر دلته او هلته د دوی توصیفونه وکړل او له دوی سره یې په مهمو هیوادنیو مسلو او هغو مسلو په اړه چې یوازې د رسمي دولتي چارواکو کار و مشورې وکړې او اجازه یې واخیستې. نو ځینو نورو کسانو هم چې خپل سر یې د خپلې تنې په ارزښت ولید د رهبرۍ دعوه وکړه. ګوندونه او تنظیمونه یې جوړ کړل او ځینو نورو بیا اسانه لاره ومنده، څو تنه یې راغونډ کړل، دوی پر ځانونو د ائتلافونو نومونه کېښودل، چې اوس د همداسې رهبرانو شمیر نور هم پسې زیات شوی او دا لړۍ لا هم دوام لري. ځکه خلک وایي نور دولتونه له دریو قوو څخه تشکیلیږي: اجرائیه، مقننه او قضایه قوه. خو زموږ دولت له څلورو قوو څخه تشکیل دی چې تر ټولو مهمه یې رهبری قوه ده. زموږ زیاتره ستونزې هم د رهبرانو له دا ډول تعدد څخه راپیدا شوې دي، ځکه یو رهبر یو څه غواړي او بل رهبر بیا بل څه غواړي، او یو ښه مثال یې هم د ټاکنو وروستي جنجالونه او کړکیچ ده چې ټول ارګانونه یې پرې ستړي کړل. خو آخر د رهبرانو پریکړه بله وه او هغه هم په یوه خوله نه وه، او دا دی تر اوسه لا کړکیچ دوام لري. که دولت ته دغه کسان چې پر ځانونو یې رهبران نومونه ایښي او شمیر یې ورځ په ورځ زیاتیږي، ډیر ګران وي چې وکولی شي ځینې اعزازي مقامونه او رتبې ورکړي او په دولت کې له تصمیم نیولو څخه یې لرې کړي. تر څو چې د رهبرانو شمیر کم نشي او هر څو خپل ځای په ټولنه کې ونه مومي او هیواد یو رهبر ونه لري، زموږ ستونزې به همداسې دوام ولري. قدرمنو لیدونکو، دا وه د محور لیکنه چې تاسو ته مې ولوسته. سفیران اصلاح شي که د سفیرانو چلند، دا بل لیکنه ده. وایي په داسې حال کې چې جمهور رئیس کرزي د افغان سفیرانو یوې عمومي غونډې ته خطاب کړی چې د افغانستان ریښتینی استازیتوب وکړي، سیاسي کتونکي نیوکه لري چې سفیرانو ته د عذر پر ځای دي د سفیرانو د ټاکنو په برخه کې له احتیاط او مسلکي معیارونو کار واخیستل شي. د افغانستان ډیپلوماتیک چاپیریال جدي انتقاد دا دی چې هغه جنگ سالاران چې د افغانستان په ټولنه چې د افغانستان په ټوله دولتي دستګاه د مصلحتونو او زور له کبله مسلط شوي او له تیرو یولسو کلونو له افغانستانه بهر د دغه هیواد غیر مسلکي ډیپلوماتیک کردار لوبوي، دوی نه یوازې چې ډیپلوماتان نه دي، کافي زده کړې، مسلکي مهارتونه، نړیوال ډیالوګ او له افغانستان سره قوي وطني تړاو نه لري. دا په داسې حال کې ده چې تیره ورځ
جمهور رئیس کرزی په بهرنیو هیوادونو کې د افغان سفیرانو او قونسلرانو په کلنۍ غونډه کې چې 15 ورځې به په کابل کې دوام ولري، د دوی مسؤلیتونو ته په کتو وویل چې د افغانستان د بهرني سیاست په رڼا کې دی چلند وکړي. ساتیم په دریم مخ کې د کرزی په خبره اوس مهال ډېر افغان سفیران له یو شمېر سیاسي ډلو سره د تړاو سابقه لري، خو د ده په وینا غوره ډیپلومات هغه دی چې په بهرنیو هیوادونو کې یوازې د افغانستان استازی توب وکړي، چې دا مطلب هم هغه مطلب ته ورته دی قدرمن لیدونکو چې تاسو ته مې په سرنوشت کې ولوستو دومره کفایت کوي. و د کابل په لویدیز کې د غلو بانډونه په تیرو 14 ورځو کې یوازې د کابل په لویدیز څنډه کې وسلوالو غلو شپږ کورونه لوټلي او خلک یې په مرګ ګواښلي دي. د ورځې په 10 بجو د وسلوالو غلو یوه ډله چې د پولیسو رینجر موټر ورسره و زموږ په دیوالونو راواوښتل. زموږ له کوره 11,000 افغانۍ او د میرمنو ګاڼې وړي. رینجر موټر په خټو لړلی و. د پغمان یو اوسیدونکي دا ویلي دي. د کابل امنیتي حوزو ټاکنې په سیمه ایزو او تنظیمي تړاوونو ترسره کیږي. له داسې چارواکو د مسلکي او جدي چلند تمه نشي کیدی. ځایي اوسیدونکي وایي د کابل لویدیز جدي پاملرنه غواړي. په کابل کې د ښاریانو له پرلهپسې شکایتونو سره سره لا هم په کابل کې د غلا او بانډونه نه دي مهار شوي. د غلا پیښې چې ډېری یې د 15 ناحیې په شاوخوا کې پیښې شوې ځایي اوسیدونکو محور ته جدي شکایتونه راستولي دي. په دې اړه د کابل په لویدیځه څنډه د کمپنۍ سیمې ته څیرمه ملاعزت په تازه آباد شوي ښارګوټي کې یوازې په تیرو 14 ورځو کې د وسلوالو غلاو شپږ پیښې رامنځته شوې دي. ځایي اوسیدونکو د محور ورځپاڼې خبریالانو ته ویلي چې د دغو غلاو درې یې په رڼا ورځ پیښې شوې، که څه هم په دې وسلوالو لوټماریو کې ځایي اوسیدونکو ته د سر زیان نه دی اوښتی، خو خلک ادعا کوي چې غلو یې په لکونو نغدې پیسې او د میرمنو ګاڼې لوټلې دي. د راپور لپاره ترسره شوې مرکې په ډاګه کوي چې د ملا عزت په ښارګوټي کې د غلا پیښې داسې کسانو ترسره کړي چې غلو د پولیسو له جامو او رینجر موټرونو استفاده کړې. تیره اونۍ د غلو لخوا په یوې کورنۍ وسلوال برید هم شوی چې یو تن پکې ټپي شوی دی. په ملا عزت ښارګوټي کې د غلا وروستۍ پیښه هغه وه چې وسلوالو غلو د دې ښارګوټي په 11مه کوڅه کې د ورځې 10 بجې یو کور لوټ کړ او د نغدو پیسو تر څنګ یې ترې زیورات هم وړي دي. د سیمې یو اوسیدونکي محور ورځپاڼې ته د نوم نه ښودو په شرط ویلي، زه مکتب ته روان وم، ما ولیدل چې د غلو دوه تنه یې په شخصي جامو کې ساحه څارله او نور یې کور ته ننوتي وو. د غلو په رینجر موټر یې قرارګاه وزارت لیکلی و. د سیمې اوسیدونکي تور لګوي چې د پغمان ولسوالۍ 15مه حوزه د غلو په مرکز بدله شوې، خو چارواکو تر اوسه څه نه دي کړي. دوی وایي هر ځل تر پیښې وروسته سیمې ته د څېړنې ټیم راځي، خو تر اوسه د یوې پیښې عاملین هم نه دي نیول شوي. خو له جنایي جرمونو سره د مبارزې رئیس بیا وایي چې په دغو پیښو کې د پولیسو لاس لرل ردوي. د تیرو کلونو په پرتله زه ویلی شم چې د غلا په پیښو کې مو کافي کموالی راوستی دی. که څوک د پیښې وخت، ځای او ځینې نور شواهد موږ ته راوړي، ضرور اقدام کوو. همدا تیره شپه مو هم د غلو یوه ډله نیولې. د وسلوالو غلو ډلې اوس ډېرې کمې شوې دي، خو په ښار کې د وړو غلاو د ختمولو لپاره هم په یو پلان کار کوو چې له منځه یې یوسو. د پغمان 15مه حوزه کافي امنیتي پولیس لري او په ټولو ورغلو لارو کې یې د پولیسو پوستې ځای پر ځای شوي دي، خو د اوسیدونکو په وینا بیا هم وسلوال کسان د خلکو کورونه لوټي. د ملا عزت ښارګوټي اوسیدونکي عبدالغفار رحیمي
پولیس له غلو سره په لاس لرلو تورنوي. دا کار که د پولیسو نه وي، څنګه د وسلوالو غلو یو موټر د پولیسو له درې امنیتي پوستو تیریږي او د پولیسو پرې پام نه کیږي؟ موږ په خپلو سترګو ولیدل چې تر غلا وروسته موټر په همدې لاره ارامه تیر شو، چا هم ونه دراوه. د ملایزت